بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستانو ستړي مسي په دې هیله چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله بایست. دوستانو الحمد لله بارانونه دي افغانستان کې بالخصوص قندهار ولایت کې. د الله تعالی رحمت دی او د الله تعالی جل جلاله رحمت دایمي او ابدي سي زموږ او ستاسو لپاره. نن مو همدغه پلان درلودل چې موږ ولاړ سو یو غریب عامل ته د هغوی سره مرسته او کومک وکړو. د باران شدت په همدې خطر باندې مو ونه کولای سوای چې در هغوی تر کوره ورسو او مرسته ورکړو. په همدې خطر باندې مو فرصت وګڼئ چې تاسو لپاره یو پیغام ثبت کړو او درته پرېږدو. په همدغه پیغام کې درته دوې خبرې په قطع لرم. لومړی، د روژې مبارکه میاشت راغلې او ټول مؤمنان ټول غریب هیوادوال ستاسو تر زکاتونو ستاسو تر خیراتونو صدقاتو پورې منتظر دي. دوی په همدغه روژه کې ډیر خوشحاله وي په دې خاطر چې زما شتمن ورور او زما شتمنه خور به خپل زکات ادا کړي او موږ به اللهتعالی جل جلاله په یو ګوله ډوډۍ باندې ماړه کړي. په همدې خاطر باندې له تاسو د ټولو محترمو شتمنو ورونو خویندو څخه مې غوښتنه ده چې خپل صدقات خیراتونه زکات په افغانستان کې تر غریبو او بېوسه او بېوزله افغانانو پورې ورسوي او تر هغوی پورې تقسیم کړي، تر څو اللهتعالی جل جلاله په همدغه د برکت رحمت مغفرت میاشت کې موږ تاسو ته هم مغفرت وکړي او هم الله تعالی موږ تاسو د خپل رحمت څخه برخمن کړي. نو د واتساپ شمیره پر سکرین باندې تاسو لیدلی شئ که تاسو غواړئ خپل صدقات خیراتونه زکات تر اړمنو کسانو پورې په افغانستان کې ورسوئ، موږ تاسو په خدمت کې یو تر څو وکولای شو ستاسو زکاتونه تر هغو مؤمنانو پورې چې ستاسو زکاتونه ته منتظر او د الله تعالی جل جلاله غریب او بېوسه بندگان دي تر هغوی پورې ورسوو. موږ د وعده سره سم یو قدم نور مخکې هم ځو. لله الحمد، مدرسې د ځمکې د رانیولو څخه وروسته مو تعمیر راشروع کړ. ډیر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات صدقه خیرات نظر چیرې مصرف کړم. نن یې موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو. په همدغه ځای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي او د الله تعالی د دین زده کړه به پکښې کیږي. تاسو به لیدلی وي یا به مورېدلی وي ډېر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د رب العزت جل جلاله حساب ته حاضر شوي وي. هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د اللهتعالی په لار کې مصرف نه کړ. نن موږ او تاسو دا چانس لرو چې د اللهتعالی جل جلاله په همدغه دیني مرکز کې خپل صدقه خیرات زکات مصرف کړو تر څو د قیامت په ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قرآن کریم پکې تدریسیږي همدغه قرآن کریم زموږ او ستاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاصو او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي. نو نوښته کو به نه ټول همدغه ویډیو څخه وروسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار په هر هرڅه کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو. همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرستې ته ډېره اړتیا ده. دوهمه یادونه مو دا ده چې هغه ورونه او هغه خویندې چې خپل غواړي چې په روژه کې د روژه مات تیاری او په روژه کې غواړي چې روژاتیانو ته افطار یا روژه مات برابر کړي، د هغوی څخه مو غوښتنه ده چې د ویډیو تر وروسته موږ ته ووایي چې په همدغه ورځ باندې زموږ لپاره د روژه مات تیاری وکړه او موږ غواړو چې څو کسانو ته یا سلو کسانو ته یا پنځوس ته یا دوه سوه کسانو ته روژه مات ترتیب کړو او ورته آماده یې کړو تر څو موږ هغه په خپل تقسیم اوقات کې راسره ونیسو او پر وخت باندې د هغه لپاره تنظیم وکړو او هغه روژه ماتو ته آماده کړو او غریب هیوادوال را دعوت کړو چې تر څو روژه ماتو کې اللهتعالی تاسو ته اجر درکړي. موږ ډېر کلونه له همدغه مشکل سره مخ شوي یو چې په داسې وختونو کې موږ ته د روژه مات ویل شوي چې په هغه وخت کې بیا موږ نسو کولی د مصروفیت په خاطر باندې د خلکو د مؤمنانو در هغه مرستو د رسولو په خاطر باندې چې هغه روژه ماتو ته آماده کړو. نو سر له اوس څخه تاسو خپل تقسیم اوقات جوړ کړئ او موږ ته ووایست موږ به انشاءالله ستاسو خدمت وکړو. دوهمه خبره مې دا ده، تاسو ته بهتر معلومه ده چې المبارک خیریه بنسټ غواړي چې یوه یتیم خانه، یوه ښوونځي، یوه مدرسه او که هغه په هغه کې د نارینه وو درسونه وي او که د زنانه وو درسونه وي، یعنې ښځینه او نارینه مدرسه جوړه کړي. په همدغه برخه کې الحمدلله د مځکې سره اوس تعمیر شروع دی. تاسو ټولو ته موږ دا زیری درکوو او تاسو ټول په دغه خیریه کاروان کې را دعوتوو او دا مو پر تاسو باندې والله العظیم پیرزو ده چې تاسو په دې صدقه جاریه کې زموږ سره اشتراک وکړئ تر څو ستر خدای جل جلاله
ده هم دغه قران په برکت سره تاسو ته مغفرت وکړه او الله تعالی جل جلاله تاسو ته جنت درکړي او الله تعالی له هغه مشکلات او له هغه مصیبتونو له هغه آفتونو چې زموږ او تاسو په تقدیر کې لیکلي وي د هم دغه صدقات او زکاتونو په خاطر باندې موږ تاسو ځنې وساتي. دا یو بهترینه مرجع او بهترین ادرس دی تاسو لپاره. داسې وختونه الله تعالی جل جلاله دې پر موږ او تاسو باندې نه راولي چې بیا به مو پیسې په لاس کې وي او موږ به د زکات ورکولو یا د صدقې ورکولو یا د خیرات ورکولو لپاره کوم ادرس نه وینو چې د هغې ته یې ورکړو. خو نن بهترین ادرس تاسو لپاره همدغه علمي او دیني مرکز دی. تاسو کولی سئ چې خپل زکات دلته مصرف کړئ تر څو چې خوراکي مواد ورکوي چاته او یا هم نقده کومک ورکوي. بهترین ادرس دا دی هم به ستاسو زکات ادا سوی وي او هم به لوی رب جل جلاله ستاسو د زکات په خاطر باندې یو چاته هدایت کړی وي او ستاسو د زکات په خاطر باندې به د هدایت یو ادرس جوړ سوی وي. نو همدغه دوې بر خبرې مو درته درلودلې ده او الله تعالی جل جلاله چې تاسو او زموږ ټوله اداره په خپلو امورو کې موافق ولري. هر هغه څوک چې مرسته کوي پر واټساپ او د واټساپ شمیره سته لینک سته په ډسکرپشن کې او هغه څوک چې مرسته نسي کولی هغوی دې ویډیو د الله تعالی جل جلاله د رضا په خاطر باندې شیر کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.